نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، او د انبیاء علیهم السلام د واقعاتو لیدونکو، شایقین او مینوالو، او زړه ته رانږدې ملګرو دوستانو، د یوسف علیه السلام د خوندورې او مزیدارې قصې شپږ حصی او برخې ما ستاسو د وړاندې بیان کړی وي. نو نن به ان شاء الله د الله په توفیق او د الله په فضل د یوسف علیه السلام د قصې اومه برخه ذکر او بیان شي. عزتمندو لیدونکو او اوریدونکو، او زړه ته رانږدې ملګرو دوستانو، کله چې د مصر بادشاه خوب ګوري او د مصر تمام ساحران او معبرین د بادشاه د دغې خوب د تعبیر ویستلو نه عاجزه پاتې کیږي، نو یوسف علیه السلام د بادشاه د دغه خوب تعبیر ورکی سره د تدبیر نه. نو کله چې تعبیر ورک سره د تدبیر نه، نو د بادشاه په زړه کې د یوسف علیه السلام مینه پیدا شوه. وقال الملك اتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك. کله چې دغه قاصد بیرته راځي او یوسف علیه السلام ته وایي چې الله بادشاه وایي چې دا یوسف علیه السلام ما ته راولئ، یوسف علیه السلام فرمایي چې تر هغې پورې به زه د دې زندان او د دې بندیخانې نه ونوزم تر څو چې د تیرې شوې واقعې تحقیق او پلټنه بادشاه نه وي کړي. کله چې بادشاه د مصر دغه زنانه راغونډې کړې په شمول د زلیخې بیبي، او د تیر شوې واقعې پلټنه او تحقیق یې وکړه، نو ټولو په دې باندې اقرار وکړ چې یاره ګناه د چا وه؟ ګناه زموږ وه او یوسف علیه السلام بې ګناه و. او یوسف علیه السلام دا وایي ما د دې په دې خاطر باندې دغه تحقیق ونه کړ چې خدا نه خواسته زه چا توهین کومه یا څوک تحقیرومه، بلکې چې بادشاه یا عزیز مصر ته معلومات وشي چې ما د ده په غیاب کې د ده په نشتون کې د ده سره خیانت نه ده کړی. ګوره زه د په کور کې اوسېدمه، د ده په کور کې ما استوګ نه کوله، ګوره ما د ده په نشتون کې ما ده سره خیانت نه ده کړی، د ده عزت مې نه ده خراب کړی، د ده آبرو ته مې نقصان نه ده رسولی، د ده حیثیت ته مې صدمه نه ده رسولی. او ګورئ وایي چې څوک چا سره خیانت کوي، زیاتی ورسره کوي، ظلم ورسره کوي، الله رب العالمین داسې خلکو ته څه نه کوي؟ هدایت نه کوي. نو خلق دا د زندان ملګري هم ډیر په تعجب کې ول چې ګوره یوسف علیه السلام ته حیران ول چې ګوره دغه بیبي صاحب منصب هم ده، دغه بیبي صاحب جمال هم ده، دغه مطالبه هم د دې بیبي د طرف نه کیږي، او یوسف علیه السلام هم ځوان ده او په پردي وطن کې د پردیسی ده، د شرمندګۍ او د رسوایۍ ویره هم نشته، خو بیا هم یوسف علیه السلام د دې ګناه نه ځان بچ کوي او د دې ګناه نه تیښته کوي. یوسف علیه السلام څه وایي په دې الفاظو باندې؟ وما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء. وایي زه د خپل ځان پاکي نه بیانومه، زه د خپل ځان پاکي نه بیانومه چې زه د یوسف زه د زلیخې په کور کې اوسېدمه او زه الله تعالی د دې ګناه نه بچ کړم. وإن النفس لأمارة بالسوء. نفس ده د
دا انسان ته په بدو کارونو باندې امر او حکم کی. چا نه چا پوښتنه کړې وای دا جنت څومره لرې ده، نو هغه حاکیم او عالم ورته وای چې جنت مونږ او تاسو ته ډېر نږدې ده. څومره نږدې ده؟ یو قدم وای په نفس باندې کېده، دوم قدم به دې کوم ځای کې؟ دوم قدم به دې جنت کې. جنت دومره نږدې ده مونږ او تاسو، جنت لرې نه ده. بس نفس او نفساني خواهشات کنترول کول او دې منې پخه کېښودل او په ایمالول، دوم قدم به زمونږ او ستاسو په جنت کې. نو عزتمندو قدرمندو لیدونکو او زړه ته رانږدې ملګرو دوستانو، دغه نفسونه ګوره په دې واقعه کې چې کومه بعضې نکتې وي هغه به مونږ به په هغې باندې انشاءالله رڼا اچوو ستاسو او د قدرمندو لیدونکو او د اورېدونکو د فایدې دپاره. ګوره نفسونه قرآن کریم درې قسمه نفوس ذکر کړي دي، قرآن کریم درې قسمه نفوس ذکر کړي دي. فقهاء کرام فرمایي چې نفسونه یو نفس ده، نفس یو نفس ده، حالتونه درې دي. او صوفیای کرام څه وایي؟ صوفیای کرام وایي چې نفسونه درې دي. یو کم نفس ده، کم چې د یوسف علیه السلام په دې واقعه کې الله ذکر کړی، ان النفس لأمارة بالسوء، یو نفس اماره بالسوء ده چې انسان ته په بدو کارونو او په بدو خبرو امر او حکم کوي. دې ته څه ویلی کی؟ دې ته اماره بالسوء ویلی کی. بل نفس مطمئنه ده چې د هغې ذکر په کوم صورت کې راغلی؟ تاسو ته یاد ده سوره فجر کې د هغې ذکر راغلی، یا ایتها النفس المطمئنه ترجعی الی ربک راضیه مرضیه. او دریم قسم نفس هغه لوامه ده، په سوره قیامه دوهم نمبر آیات کې د هغې ذکر راغلی، لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه. نو ګوره دا نفس لوامه د چا نفس ده؟ دا د کافرانو نفس ده. د چا نفس ده؟ چې کافر ته دغه نفس په شرک باندې، په کفر باندې او په ګناهونو باندې او د ګناه په کارونو باندې امر او حکم ورته کوي. دا د چا نفس شو؟ د کافرانو نفس. بل چې دا نفس لوامه ده، ملامت کوونکی نفس، دا د چا؟ د عامو مؤمنانو نفس ده، زمونږ استاذو نفس. دا کوم نفس ده؟ لوامه، د عامو مؤمنانو نفس. چې انسان ته د ګناه امر وکړي، یو انسان ګناه وکړي، د ګناه کار وکړي، غلط کار وکړي، نو وروسته هغه نفس بیا ملامته کوي که نه یې ملامته کوي؟ بیا وروسته انسان بیا ډېر پښمانه وي چې دا دې څه بد کار وکړي، دا خو دې د ګناه کار وکړه، دا خو دې د کایناتو خالق او مالک خفه کړه، شیطان دې خوشحاله کړه. نو انسان بیا ډېر خفه وي او د وجدان په عذاب کې بیا مبتلا وي. کله ناکله انسان وایي یاره ګناه رانه شوې ده، د وجدان په عذاب کې مبتلا یم، ډېر بیا پریشان یي. نو دا کم نفس ده؟ دا د عامو مؤمنانو نفس ده. او دریم قسم نفس دا زده کوي، دریم قسم دا نفس چې د هغه نفس مطمئنه ده، هغه د چا نفس ده؟ هغه د کاملینو نفس ده، چې کوم خلک الله ته په درجه او مرتبه کې نږدې اولیایی، بزرګانی او نیکانی، د هغې خلک نفس، د خلقو نفس هغه نفس مطمئنه ده. نو یوسف علیه السلام دا وایي چې زه د ځان پاکي نه بیانوم چې زه دومره ښه سړی یم، بلکې دا ځکه نفس انسان ته په بدو کارونو امر او حکم کوي، الا ما رحم ربي، دا خو د الله رحم و، الله ډېر بخونکی ذات ده، الله ډېر رحیم ذات ده، الله ډېر مهربان ذات ده. زه چې الله بچ کړی یم د الله په فضل او د الله په کرم او د الله په مهربانۍ بچ شوی یم، دا مونږ او تاسو چې د ګناه نه بچ کیږو دا زمونږ او تاسو شخصي کمال ده او که نه دا د الله فضل ده، دا د الله فضل وي. انسان چې نیکی کوي د الله په توفیق باندې کوي، او که ګناه نه بچ کیږي هغه هم د چا هغه باندې بچ کیږي؟ د الله په رحم او کرم باندې. لا حول ولا قوه الا بالله، تقریبا همدغه معنی ده، لا حول عن المعصيه ولا قوه على الطاعه الا بالله. ها نو چې کله یوسف علیه السلام ته دا د زندان ملګري حیران ول، تعجب کو چې ځوان هم د ځوانیم لري، ښایست هم لري، چې د دنیا نیم حسن الله ده ته ورکړی، نو دا به څومره حسن وي؟ او بیا دغه زنانه چې ده دا د عزیز مصر بیبي ده، او یوسف علیه السلام د ده په کور کې اوسیږي، مطالبه هم دغه د طرف نه. خو کله چې بادشاه د مصر د دې واقعي او د دې معاملې تحقیق وکړه، پلټنه یې وکړه، نو یوسف علیه السلام بی ګناه ثابت شو. د بادشاه د دې واقعې په تحقیق سره، د دې په پلټنې کولو سره،
نو د بادشاه په زړه کې د یوسف علیه السلام نور هم مینه پیدا شوه، نور هم محبت پیدا شو چې یاره دا سره کوم فرشته صفت انسان ده او دا څومره عالم انسان ده، عظیم شخصیت ده چې په زندان او بندیخانه کې پروت ده. زما د خوب تعبیر د مصر ټولو ساحرانو معبرینو ونویسته، تعبیر یې رانه که بغیر د یوسف علیه السلام. نو زړه کې نورم شوق پیدا شو، الله یې وایي زر کوی اوس خو د دې معاملې تحقیق مې وکړه، پلټنه مې هم وکړه، الله زر ماته یوسف علیه السلام راولئ. وقال الملك اتون، دومره شوق پیدا شو چې هغه بادشاه څه وایي. وقال الملك اتوني به استخلصه لنفسي، الله دا یوسف علیه السلام ماته راولئ چې زه یې څه کوم، د خپل ځان دپاره یې خاص کړم، الله دا حکومت ورته وسپارم، دا بادشاهي ورته وسپارم او د خپل ځان دپاره یې خاص کړم، مشوره ترې واخلم. څه وکړم؟ مشوره. زما نزدې خلکو نه بهیي د یوسف علیه السلام. ګوره دا عزت او ذلت د چا په لاس کې ده؟ دا د الله په لاس کې ده. ګوره د ګدا نه د فقیر نه الله تعالی شاه جوړي، بادشاه ترې جوړي، او د بادشاه نه الله تعالی څه ګدا او فقیر ترې جوړي. نو ګوره یوسف علیه السلام په زندان کې پروت ده، د عزیز مصر ښځې او بیبي زندان ته لېږلی، خو کله چې الله وغوښتل د مصر د زندان نه یې راوویست، د بادشاهۍ په تخت باندې کېنه. نو بادشاه وایي چې دا الله زر زر کوي ماته یې راولئ چې دا به زما خاص کسی حکومت او بادشاهي ورته وسپارم. ډیره مینه یې په زړه کې ورسره پیدا شو. یوسف علیه السلام یې ډیر په عزت باندې، ډیر په احترام باندې راوسته او د بادشاه دربار ته راغی. یوسف علیه السلام چې کله ورسره کیناسته، د بادشاه خوا کې ورسره کیناسته. فلما کلمه قال انک الیوم لدینا مکین امین. نو چې کله یوسف علیه السلام سره خبرې وشوې د دې بادشاه او خبرې ورسره وکړې، نو بادشاه ورته وایي نن نه پس به ته زموږ په نیز باندې څه معزز او امانتدار، زموږ په دربار کې به ستا خاصه مرتبه او خاصه درجه به. یوسف علیه السلام څه ورته وایي؟ وایي اجعلنی علی خزائن الارض. یاره بادشاه هغه چې وکتل چې بادشاه ورته وایي ته به زما خاص کسی، زما به خاص نفرې، ته به ماته مشوره راکې، زما په نیز به ډېره غټه مرتبه او درجه یي. نو هغه ورته وایي وایي ما د مصر په خزانو باندې مقرر که. څه وکړه؟ اجعلنی علی خزائن، دا د مصر د خزانو صلاحیت دا ما ته راوسپاره، ما یعنی ما د مصر د خزانو وزیر که، د خزانې وزیر مې کړه. دلته علما کرام فرمایي چې ګوره یو شی چاته په مینت او زارۍ باندې حاصلیږي، نو هلته بیا انکار کول پکار دي. ګوره چې چا کې صلاحیت وي، چې چا کې استعداد وي، څوک اهلکار وي، څه شی وي؟ اهلکار وي، او په ځان کې قوت او طاقت ویني او پوهیږي چې زه دغه وظیفه د دې حق ادا کولی شم، نو ګوره دی دې بیا هغه وظیفه څه کړي، هغه وظیفه دې بیا قبوله کړي، هغه وظیفه دې څه کړي. ځکه که دا ټول نیکان همدغسې دا د دې منصب نه، د چوکۍ نه، د وظیفې نه مخ اړوي، نو دا وظیفې به کوي څوک؟ چې دا نیکان خلک او اهل خلک او امانتدار خلک، هغه چې د دې وظیفو د کولو نه یا د منصب د کولو نه مخ واړئ، نو دا به کوي څوک؟ او که ځان کې بیا توان، صلاحیت او استعداد نه ویني یا اهل د یو شي نه وي، نو ګوره بیا دې وظیفه نه کوي. څه دې نه کوي؟ نو یوسف علیه السلام پخپله دا منصب غواړي د بادشاه نه. بادشاه ته وایي اجعلنی علی خزائن الارض. بادشاه خوب ودریدلی ده، تعبیر مې هم درته درکړی ده او د هغې تدبیر مې هم درته ښودلی ده، او په دغه کار تجربه ماته شته، د دې مصر د خزانو وزیر ما مقرر که، انی حفیظ علیم. دو صفتونه په کار دي د خزانې په وزیر کې. انی حفیظ، یوسف علیه السلام وایي انی حفیظ، زه حفاظت کوونکی هم یم. زه څه یم؟ د دې خزانو، د دې مالیاتو مالونو ساتونکی هم یم، ساتنه یم کولی شم، او عالم او پوه هم یم په تدبیر سره چې دغه خزانې او دغه مال او دغه سرمایه په کم انداز سره دا به تقسیم شي. کله چې بادشاه راولګېده او یوسف علیه السلام یې د مصر د خزانې وزیر جوړ کړ، ګوره په زندان کې پروت ده، زندان نه الله راوویست او څه شی شو؟ عزیز مصر جوړ شو، د مصر د خزانو وزیر الله جوړ کړ، الله تعالی بادشاه ترې جوړ کړ. کله چې دغه اووه کاله د قحطۍ راغلل،
کله چې و کاله د قحطۍ راغلل وجا اخوة یوسف د قحطۍ زمانه شروع شوه، د قحطۍ زمانه شروع شوه او دا د قحطۍ اثرات د یعقوب علیه السلام وطن کنعان ته ورسېدل. چا ته ورسېدل؟ کنعان ته ورسېدل. او یوسف علیه السلام هم په ډېر ښه تدبیر سره دا تقسیم د غلې کاو. څه کاو؟ تقسیم د غلې کاو یوسف علیه السلام. او هر حاضر او موجود کس او نفر ته به په ډېر ښه او مناسب قیمت سره غله ورته ورکوله. نو قحطۍ وه په دې شاوخوا اطرافو کې، په دې شاوخوا وطنونو کې قحطۍ راغله. یوسف علیه السلام هر حاضر او موجود ته به یو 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 بار غله په ډېر ښه مناسب قیمت سره به ورکوله. دا خبره کنعان ته ورسېدله یعقوب علیه السلام ته، هلته هم د قحطۍ اثرات پیدا شول. نو یعقوب علیه السلام خبر شوی و چې د مصر بادشاه چې د عزیز مصر ډېر یو ښه انسان ده، ډېر یو ښه شریف انسان ده او هر چا ته غله په ډېر ښه او مناسب قیمت سره ورکوي. نو دا لس واړه زامن یې راغونډ کړل یعقوب علیه السلام. هغوی ورته وویل چې تاسو لاړ شئ، قحطۍ راغلې ده، تاسو لاړ شئ مصر ته، د مصر بادشاه ډېر ښه او نیک انسان ده، او تاسو لاړ شي او پیسې ځان سره واخلئ او د مصر نه غله راوړئ. نو دا لس واړه ورونه د یعقوب علیه السلام دا لس واړه بچي چې په خپلو مینځونو کې ورونه کېدل، دا را روان شول. کوم طرف ته را روان شول؟ مصر طرف ته را روان شول. چې مصر ته را روان شول، کله چې مصر ته را ورسېده، نو د یوسف علیه السلام قانون دا و، د یوسف علیه السلام طریقه دا وه چې څوک به د بهر ملکونو نه راتلل، د لرې وطنونو نه به چې راتلل، نو یوسف علیه السلام به هغې ته میلمستیا هم ورکوله، ښه میلمستیا به یې ورکوله او هغه ته به یې غله ورکوله. نو چې وجا اخوت یوسف فدخلوا علی، کله چې دا ورونه د یوسف علیه السلام لس ورونه هغه راغلل، یوسف علیه السلام چې ورته وکتل فعرفهم، نو یوسف علیه السلام دا ورونه وپېژندل. ګوره دا الله تعالی مونږ او تاسو ته د انبیا علیهم السلام هغه حلم او صبر او د لویو سینو ذکر کوي چې دومره غټې سینې الله ورکړې وې، دومره حلم او صبر خاوندان ول انبیا علیهم السلام او پیغمبران. ګوره د پیغمبر یوسف علیه السلام پیغمبر و، د نبوت د فراست د وجه نه یې ورونه وپېژندل. وهم له منکرون، خو دا ورونه چې ول هغه لره ناشنا ګڼون کې ول، هغوی دا فکر کې نه راتله چې دا یوسف علیه السلام چیرته، زموږ ورور چیرته، او د مصر د خزانې وزیر عزیز مصر چیرته، هغوی دا په ذهن کې نه راتل. خو یوسف علیه السلام دوی وپېژندل، دوی وپېژندل. دا د هغوی حلم او صبر او لویه سینې الله مونږ او تاسو ته ښیي چې دومره لویه سینې الله ورکړې، دومره صبر الله ورکړی. ګوره همدغه ورونه یې ول چې یوسف علیه السلام یې څه که د پلار نه یې راجدا که، وهلو ټکولو ډبولو باندې شروع کړه، بالاخره یې په کوی کې وغورځوه او بیا یې د کوی نه راویسته او په چا باندې خرڅ کړه؟ په قافلې والا باندې خرڅ کړه. په چا باندې خرڅ کړه؟ په قافلې والا باندې یوسف علیه السلام خرڅ کړه. او بیا راغی یوسف علیه السلام، څومره سختۍ تیرې کړې په مصر کې، د یو غلام په صفت خرڅ شو، بیا د عزیز مصر په کور کې اوسېده او بیا تر زندانه پورې ورسېده. نو څومره عمر یې په زندان کې تیر کړ. نو هغه ورونو چې دا معامله ورسره کړې وه، هغه ورونه نن ورته دته مخې ته ولاړ دي، دته مخې ته ولاړ دي او دته راغلي دي چې موږ ته غله راکړه بادشاه. نو چې یوسف علیه السلام دا خپل ورونه وپېژندل، خبرې ورسره وکړې، پوښتنې ترې وکړلې، نو هغه چې موږ لس ورونه یو، یو ورور بل ده، هغه کنعان کې د خپل والد صاحب سره پاتې ده. نو یوسف علیه السلام د دوی ډېر قدر وکړه، د دوی ډېر عزت او د دوی ډېر احترام وکړه، او بیا هر ورور ته د یو اوخ غله ورکړله. هر یو ورور ته لس ورونه راغلي ول، لس بار غله یو ته ورکړله یوسف علیه السلام دې ورونو ته. نو دوی مطالبه وکړه چې یوسف علیه هغه ده دی خو نه پېژنده، وایي بادشاه زمونږ یو ورور ده چې هغه موږ سره نه ده راغلی، غیر حاضر ده. نو د هغه ورور برخه هم دوی طلب کړله. څه یې کړله؟ چې موږ ته د هغې برخه هم راکړه، د هغې برخه غله راکړه موږ ته چې ځان سره یې ویسو. نو یوسف علیه السلام ورته وایي غیر حاضر، چې کوم موجود نه وي هغې ته غله نه ورکولی کی، خو که تاسې وایئ چې تاسو ته د هغې ورور غله درکړم، نو یوسف علیه السلام ورته وایي
ائتوني بأخل لكم من أبيكم. کله چې بل ځل راځئ نو بیا ځان سره خپل ورور هم راولئ. خو د یوسف علیه السلام څکه ورور وایي چې بل ځل راځئ نو دا ورور به هم ځان سره راولئ. بأخل لكم من أبيكم، ستاسو د پلار دغه ورور ستاسو د پلار نه ده. ښه، ځکه دا ورونه په څو قسمه باندې دي؟ ورونه درې قسمه باندې دا هم زده کوي. ښه، دا یو مسله تاسو ته وایم. یو اعیاني ورونه دي، بل علاتي ورونه دي، او بل اخیافي ورونه دي. څه شی؟ اعیاني، علاتي، اخیافي. اعیاني هغه ورونو ته ویلی کیږي چې په پلار او مور دواړو کې شریک وي. یوه مور وي او یو پلار وي، دې ته اعیاني ورونه ویل کیږي، په پلار او مور دواړو کې شریک وي. علاتي هغه چا ته ویلی کیږي چې په پلار کې شریک وي خو په مور کې جدا وي. یعنی د یو پلار زمني خو مثلا سلور زمن دی، دو د یو مور نه دی او دو د بل مور. نو دا خپلو مینځونو کې کم رونه جوړیږي. علاتي پلار یو ده خو میندې جدا دي. او بل چې د اخیافي، اخیافي مور یو ده، پلارونه یې جدا دي. مثلا یو زنانه ده یو سړی په نکاح کړله او د هغې نه تقریبا دوه درې بچي پیدا شول، دغه سړی مړ شو او دا ښځې بل چا سره نکاح وکړله او هغې نه هم همغې نه هم بچي پیدا شول، که نه همغه خاوند نه. نو دا ورونه خپلو کې سره څه کیږي؟ اخیافي ورونه کیږي. یعنی مور یوه ده خو پلاران یې جدا دي. دا مخکینی ورونه د یو پلار نه پیدا شوي دي او دا وروستني ورونه د بل نه پیدا شوي. نو یوسف علیه السلام دغه ورور چې ورته وایي قال اتوني باخل لكم من ابيكم، یغه ورور هم راوله چې ستاسو د پلار بچی ده. یعنی د مور کې در سره شریک نشته، مور یې جدا ده، هغه راولئ. نو یوسف علیه السلام د ورور د راوستو ډېر ترغیب ورکړ دې ورونو ته. ای ډېر ترغیب یې ورکړه چې پرېږدئ دا ورور راولي. هغه خو دا تمنا و ارزو یې وه چې دا ورور به کله وینم. دا خو یې د بلې مور بچي ول. دا هغه ورونه یې ول چې دا یې په کوی کې غورځولی و. دا هغه ورونه ول چې د قافلې والا باندې د یو غلام په صفت خرڅ کړی و دی. خو خپل هغه خپل ورور یې چې د سکنۍ ورور، د هغې د لیدلو څه و تمنا یې وه، ارزو یې وه، شوق یې دا و چې کله به زه خپل د مور بچی ګورم. ځکه مور ډېر په ورکوټوالي کې څه شوی وه، هغه وفات شوی وه. وایي هغه هم راولئ، یا ورور هم ځان سره راولئ. بیا ورته وایي ډېر ترغیب ورته ورکوي، وایي الا ترون انی اوفی الکیل، تاسو ګورئ نه چې زه څومره ښه سړی یم، هر یو ته پوره پوره غله ورکوم، وانا خیر المنزلین. ګوره چې غله ورکوم پوره پوره او د هر چا ډېره ښه میلمستیا هم کوم. بل ځل هم چې ورور راوسته، ښایسته مزیداره میلمستیا به درکوم. پوه شو؟ او ښایسته یو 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 چې د بار غله به هم د خپل ورور ویسي، برخه به میسي. نو حاضر ته زه غله ورکوم، غایب او غیر حاضر ته غله نه ورکولی کی. دا د یوسف علیه السلام قانون. نو دوی دا لس کسانو دا غله واخیستله، لس اوخان بار شول او بیرته د مصر نه د کنعان په طرف باندې روان شول. د کنعان په طرف باندې روان شول. چې کله د کنعان په طرف باندې روان شول او لاړل کنعان ته ورسېده، سفر یې کوه. پخوا خو به خلکو پیدل سفر یې کولی، په اوخانو باندې، په اسونو باندې، په قچرو باندې، په خرو باندې. ګوره دا اوخان یې راوستلي ول او دا یې بار کړل. نو د مصر او تر کنعانه پورې ډېره لویه فاصله ده. په میاشتو میاشتو به خلکو سفر یې کول، مزل یې به یې کولې. نو چې کله بیرته روان شو او دوی کنعان ته ورسېده، کنعان ته ورسېده، نو پلار ته وایي، ځکه دوباره غله راوړل بیا څه ول؟ لازمي ول. او د هغې دپاره یوسف علیه السلام څه کړی و؟ شرط یې ښی و. ورته یې بل ورور هم راولئ، ګوره زه څومره ښه میلمستیا ورکوم، پوره غله دانه ورکوم خلکو ته. او بیا ورته یوسف علیه السلام ویلي مو فإن لم تأتوني به فلا کیل لکم عندي ولا تقربون، که دا ورور مرا نه وست دا بل ورور، نو تاسو دپاره هم غله نشته، تاسو دپاره هم غله نشته که دا ورور هم راونه وست. ورور به راولئ، شرط دا ده که ورور هم را نه وست تاسو دپاره غله هم نشته، ولا تقربون، او ماته نږدې هم را نشئ. ګوره نږدې هم راته را نشي، که ورور در سره نه و ګوره زما خواته بیا را نشي. نو چې کله غله دوی بارونه ورته برابر شول، نو یوسف علیه السلام خپلو خلکو ته وویلې، کسانو ته ویلې، اجعلوا بضاعتهم فی رحالهم، یاره دا پیسې چې کمې راوړي، په پیسو به یې غله ورکوله. دا پیسې چې کمې راوړي دي، دا بیرته ورته په کسه کې کېدئ، دا به بیرته په دې بارونو کې ورته کېدئ، په دې سامان په سامان کې دا پیسې ورته کېدئ. لعلهم یعرفونها اذا انقلبوا الی اهلهم لعلهم، شاید وایي چې کله هلته لاړ شي خپل وطن ته، دا پیسې به بیرته په دې خپل بار کې، په دې خپل سامان کې بیا مومي.
نو کیدای شي بیا راشي. نو حافظ ابن قیم رحمه الله دلته ذکر کړی دی دا پیسې ځکه په دې بارونو کې ورته کیښودلې د دې وجه نه وایي که دا پیسې ورته کینم دا خو فقر ده او غربت ځپلې دي غریبی راغلې قحطي راغلې ده نو که دا پیسې ورته کینم نو بیا به په څه باندې پیسې به ورسره نه وي په څه به بیرته راشي. یا دا ده چې یوسف علیه السلام ورته د ملامتیا د خبر ورته ملامتیا ښکاره شوه چې یاره دا ورونه مې راغلي دي او دینې زه پیسې اخلم او د پیسو بدل کې ورته غله ورکوم دا خو ډېره بده خبره ده. او دا علما دا مسله هم ذکر کړې ده چې بادشاه دپاره په خپله خزانه کې د دې ملک او د وطن په دې خزانه کې دومره حق د بادشاه جوړېږي چې دومره خرچه وکړي چې هغه یې ده لپاره او د د کورنۍ دپاره بس شي. نو د ملامتیا د وجه نه یوسف علیه السلام د پیسې وانغیستلې یا د خپل کرم او سخا او جود دا ورته ښودله چې ګوره تاسو ما سره څه کړي وو او زه تاسو سره څه کوم. نو دا پیسې یوسف علیه السلام په بارونو کې بیرته کیښودلې ورته او دوی بیرته لاړل د مصر نه کنعان ته لاړل. نو قدرمندو لیدونکو او زړه ته رانږدې ملګرو دا د یوسف علیه السلام د واقعې شپږمه اومه برخه او حصه تر بلې خپرونې چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو تاسو په لوی او لایزاد رب سپارو هر چېرته چې الله محافظ ناصر او مددگار شه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله.